السلام علیکم دوستانو، په خیر راغلی. د دې نه مخکې موږ ویډیو کې ویلو چې یاره ایم اس ورډ فایل چې کوم دی هغه موږ پی ډي اف ته څنګه کنورټ کولی شو. نو په دې ویډیو کې موږ تاسو ته ښایو چې یو پی ډي اف فایل دی، په هغه کې موږ څه چینجز کول غواړو، نو هغه موږ ایم اس ورډ کې څنګه چینج کوو، ځکه چې پی ډي اف فایل کې موږ څه چینجز کولی نه شو ډایرکټ. دا زموږ سره پی ډي اف فایل دی، دا تاسو کولی شئ. که زه په دې کې څه چینجز کول غواړم نو په دې کې زه چینجز ډایرکټلی نشم کولی. تاسو کتی شئ دلته ګوره زه دا سلیکټ کوم، په دې کې زه چینجز وغیره نشم کولی. نو دا فایل به زه پی ډي اف ته کنورټ کوم لاول، نو بیا به چینجز کوم. دا به موږ څنګه کنورټ کوو، موږ به راشو براوزر ته. په براوزر کې موږ دلته ټایپ کوو smallpdf.com. دلته ټایپ کوئ smallpdf.com، دا تاسو یې لیدی شئ. په دې به کلیک کوو، بیا به دا ونې لینک چې دی دا به اوپن کوو. په دې به کلیک کوئ، داسې تاسو ته به داسې انټرفیس راشي. ټیک ده، په دې کې موږ پی ډي اف ټو ورلډ په دې به کلیک کوو. بیا به تاسو دلته چوز فایل، خپل فایل به سلیکټ کړئ. کوم پی ډي اف فایل دی هغه به راشو، زما سره په ډیسکټاپ باندې دی، نو دا به زه دلته سلیکټ کړم، اوپن به کړم. دا به زما سره اوس داسې اپلوډ شي. دا پی ډي اف فایل به چې کوم دی اپلوډ شي. ټیک ده، انلاین لږ ویټ به ورته وکړو. دا اپلوډ شو، نو اوس به تاسو موږ کنورټ کوو. دا تاسو کتی شئ په دا بر اپشن دی، په دې به کلیک کوو او کنورټ کوو. دا زموږ سره اوس کنورټ کیږي. لږ ویټ به وکړئ. रुको जरा सबर करो. within minutes کې به چې کوم دی دا زموږ سره کنورټ شي. دا تاسو کتی شئ زموږ سره ورډ बात तो सही है. فایل ته کنورټ شو. دا تاسو کتی شئ ډن زموږ سره راغلی دی. دا به موږ ډاونلوډ کوو. دا به زموږ سره اوس ډاونلوډ شي. تاسو کتی شئ دلته زموږ سره دا فایل زموږ سره ډاونلوډ کړو. دا به زه اوس اوپن کړم. دا فایل دی زما سره، دا به زه ډبل کلیک کړم. دا زما سره اوپن شو. تاسو کتی شئ چې زما سره هغه فایل موږ پی ډي اف فایل چې کوم دی ورلډ ته کنورټ کوو. زه اوس په دې کې څه چینجز کول غواړم چې یاره په دې کې څه چینجز کیږي که نه کیږي. نو تاسو دلته کتی شئ د کریکولم کې زه چینجز کول غواړم. نو تاسو لیدی شئ چې زه په دې کې چینجز کول غواړم. پی ډي اف فایل کې موږ چینجز نشو کولی دلته کولی. نو دا به موږ په دې طریقه باندې چې کوم دی موږ یو پی ډي اف فایل چې کوم دی ایم اس ورډ فایل ته کنورټ کولی شو. امید دی ویډیو به مو خوښه شوي. که ویډیو مو خوښه شوي نو چینل ورسره سبسکرایب کړئ او خپلو ملګرو